مخنه د شرمېږي د آفتاب او د قمر حسن، مخنه د شرمېږي د آفتاب او د قمر حسن، کته د حیران دي په خپل قد د صنوبر حسن. خلق درد هسې خاپېری د کوه کاف ستایي، خلق درد هسې خاپېری د کوه کاف ستایي، حسن خود بنو دی یا بیا د هشنغر حسن. خلق درد هسې خاپېری د کوه کاف ستایي، حسن خود بنو دی یا بیا د هشنغر حسن. السلام علیکم مینهوالو، زه یم ستاسو ورور خورشید عالم. راځئ چې خواږه شعرونه خوږ خوند دې والو. باغ کې داسې ګلان چرته وو، باغ کې داسې ګلان چرته وو، ګله ستا د شونډو په شان چرته وو. باغ کې داسې ګلان چرته وو، ګله ستا د شونډو په شان چرته وو. خور مې شو جولۍ کې د ګلاب په شان، خور مې شو جولۍ کې د ګلاب په شان، داسې مې ګمان په جانان چرته وو. بیا یې څوک مکتل ته روان کړي دي، بیا یې څوک مکتل ته روان کړي دي، خلق ډلې ډلې روان چرته وو. زه یې چې له بدو منې کړی وې، زه یې چې له بدو منې کړی وې، داسې نیک نیته کسان چرته وو. زړه یې چې غوښتل په سره غرمه راغې، زړه یې چې غوښتل په سره غرمه راغې، مړه و کودو رقیبان چرته وو. زړه یې چې غوښتل په سره غرمه راغې، مړه و کودو رقیبان چرته وو. درد چې لوټله خزانه د مخ، درد دې چې لوټله خزانه د مخ، ستا د تورو زلفو ماران چرته وو. وزم چې ستا له زړه نه وزم له جهانه وزم، وزم چې ستا له زړه نه وزم له جهانه وزم، لکه چې سړیکه له درد وزي له جانان له جهانه وزم. وزم چې ستا له زړه نه وزم له جهانه وزم، وزم چې ستا له زړه نه وزم له جهانه وزم، لکه چې سړیکه له درد وزي زه له ځانه وزم. اجل دې راشي زه اجل ته حادثه نه وایم، اجل دې راشي زه اجل ته حادثه نه وایم، حادثه دا ده چې له خیاله د جانانه وزم. اجل دې راشي زه اجل ته حادثه نه وایم، حادثه دا ده چې له خیاله د جانانه وزم. زه دې ارمان یم ما د زړه د کور وتل نه دي زده، زه دې ارمان یم ما د زړه د کور وتل نه دي زده، زه اوښکه نه یم چې به دومره په آسانه وزم. زما ایمان دی چې مذهب د محبت نامه ده، زما ایمان دی چې مذهب د محبت نامه ده، زه چې انکار له محبت کړم له ایمانه وزم. ګرانه ده زه چې په معیار د عشق پوره پرېوزم، ګرانه ده زه چې په معیار د عشق پوره پرېوزم، ګرانه ده زه چې له خپل ذات نه له خپل ځانه وزم. ماخام له ځان سره یو پنډ غمونه کور ته راوړم، ماخام له ځان سره یو پنډ غمونه کور ته راوړم، او چې سهار له کوره وزم پریشانه وزم. چې په څلور کونج دنیا کې زه دې، چې په څلور کونج دنیا کې دې زه درد نه وینم، چې په څلور کونج دنیا کې دې زه درد نه وینم، اوس به په تا پسې جنت ته زه احسانه وزم. نه مې د رقیب نه د ازغي خبره کړې ده، نه مې د رقیب نه د ازغي خبره کړې ده، یا مې د ګلاب یا د لالی خبره کړې ده. نه مې د رقیب نه د ازغي خبره کړې ده، یا مې د ګلاب یا د لالی خبره کړې ده. خلق داسې خلقو ته چې ولې غداران وایي، خلق داسې خلقو ته چې ولې غداران وایي، چا چې د خپل کام د ازادي خبره کړې ده. سل دانشوران قربان له داسې لیونی نشه، سل دانشوران قربان له داسې لیونی نشه، چا چې په هر حال کې د راستۍ خبره کړې ده. نن مې په غزل کې چې تلخی غوندې راغلې ده، نن مې په غزل کې چې تلخی غوندې راغلې ده، دا مې د خپل چم د زندگی خبره کړې ده. ما د زړه په پاڼه کا ستانوم ګله لیکلې ده، ما د زړه په پاڼه کستانو هم ګله لیکلې دی، دا مې کومه داسې د غلطي خبره کړې ده. زه به د جونګړې د محل فاصله ختمه کړم، زه به د جونګړې د محل فاصله ختمه کړم، ستا له سپینې خولې نه یوه راوي خبر راوړې ده. زه به د جونګړې د محل فاصله ختمه کړم، زه به د جونګړې د محل فاصله ختمه کړم،
ستاله سپینې خولې نه یوه راوي خبر راوړې ده. کله چې په خلو د مصلحت مهرونه ولګي، داسې وخت کې درد شاعري خبره کړې ده. کله چې په خلو د مصلحت مهرونه ولګي، داسې وخت کې درد ده شاعري خبره کړې ده. والسلام مینوالو، په لوی الله مسپارم. چرته مې خوشحاله آباد اوسې، خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله بامان.